سرالما دیخوا په جنگل کې ما بالکل سوک نشته دې زما خواته او لار راتم د معلومه په فرست ټایم راغلی ما تقریبا 10 کیلومتر لار به زوس پیاده و هم د اغه طرف يم زره وخت ما بیا جی تاسو اغه غرونه ګوره دغه سر ته زختل او دا جی سوي نختر دې دلته کې بالکل سوک نشته دې لار راته نه معلومه خو زما یو دوست دې اغه زین ما سې کی د غره د سر نه او په موبایل باندې رابطه ده او په موبایل باندې بجی زه دا کیم نو راځي چې زو اوس نویډن ته به کوزي ګوند نویډن نو بیا کړپې ته بیا به تو تکان ته زو نو زمونږ سر اوسه ګل خان ول اکثر اوسه دا جی تاسو ګوره سوي نختری دی دلته کې دا زی ټول ځنګل ټول سوسیدل دی او زه بالکل یی کی وازی بالکل د انسان نوم په نظر باندې نه راځي او دا زما د پاره یو ایڈونچر دی زه جی دلته کې داسې اکسپلور کوم نو راځي جی زما سر اوسه او ګورو چې مخ کې څه څه کته شه بالکل خوش جنگل دی او د نختری دی بالکل انسان په نظر باندې نه راځي زه کوشش کوم چې څوک انسان ماته په نظر باندې راشي او که خدا نه خواسته دلته کې سچل اوشو زه بیا بخانم کوی ځکه چې ایس پته نه لګي د ژوند او د مرګ دا ډیر خطرناک زیوم دی غر دی پته نه لګي بالکل غرمه ټیم دی زه کوشش کوم چې زه لاندې دغه ته کوشم پورته کوشم او هغه د جیک سکسان ماته په نظر باندې رااله ان شاء الله دا غوینه به زه د لارې ته پوس کوم ورګه جیز تاسو ته خیمه ا دادی کسان هغه دی یو ځکه ناستی او بالکل دغه دی نو ورزو جی مونږ د پورته را ورسېدو تاسو ګورې ډیر زیات خپل شفاف یو بدی او زه کوشش کوم چې د نه لک شانتي په بوس کوم دا مشومان دی تل په دوی سربم یو شت به خبرې کوم پر ازه زما سره السلام علیکم څنګه لې بچیا تاسو د کم ځای د خبره کوری خدا بره کوری او دلته کې سل راغلی وای دا کمالو کاټ یل تکي خرسوي لکه دا خوراک ته پر وړي خلکو ها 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 او دلر دا سیتلی د مخ کې نویډن ته تلی دا ها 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 زه سې شو زه لړو بچیا اوس د جی سمیلاری ته راووته ما دا جی شنشنه پټی دی او د نختر ونی تاسو کته شي او دې طرف ته جی بل سایټ تم غر دی دا میخبن سایټ ته چې کوم طرف دی میخبن طرف ته او هغه د جیز شولوی زه د هغه د غره د سر نه جی هغه ځای نه راکوشم او مخکې جی هغه کورونه ښکاري د هغه ځای نه زه ما دونه فاصله وواله او د دې نه تقریبا درې څلور چونده فاصله نور هم پاتې ده نو راځی جی چې وګورو خجی نو مونږ را ورسېدو دلته کې ډېره حده پورې لار ما وواله او دلته کې لږه شانتې دمه کومه یو منټ دوه خلک اکثر په ګپ شپ کې وایي چې په غرونو سر شوی او که لیونۍ نو نن زه جی په غرونو باندې هم سر شوی یم او لیونۍ شوی هم یم د ایډونچر دپاره کوشش کوم چې زه په دې ځای باندې ځم او خپل طاقت ګورم چې یاره په ما کې څونه طاقت دی او څونه د ځوانۍ جوش دی چې زه د شولوی نه روانېږم او پیاده پیاده د اینرلی نویډن او د مختلفو لارو باندې زه توتکان ته په څه طریقه باندې دا زما دپاره یو چیلنج دی او تاسو ته یې راوړم چې دا چیلنج ستاسو خوښیږي او که نه نو راځی جی دا جی تاسو کته شئ زه په دې لار باندې ځم او دا مخامخ غر چې دی نو دا به زه کراس کوم دا وړوکې شانتې زه دی بیا د دې کورونو نه اخوا دا غر دی دا غر په دې لاره لره باندې به ځم او دې باندې به زه توتکان ته رسم مونږ ډېر ښکلي ځای ته راورسېدو خوړ دی
او ډیری صفا او شفاف اوبه دي. دا تاسو کتلی شئ جی ډیری زبردست. نو زه به دلته کې لږ مخ لاس وینځم او لږ ځان به سیټ را سیټ کړم او بیا به د خپل سفر په تکل روان شم. نو دلته کې زه لږ مخ لاس وینځم او تاسو چېرته کې مه ځئ. زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، شیر کړئ او کمنټس پرې خامخا راکړئ. او زه به مخکې زه تاسو ته بیا ناویډن هم ښیم چې ناویډن څنګه ځای دی. او دا چې څو لږ ټکټر لار ده، دې باندې چې ټکټر اکثر ځي راځي، نور لکه عام ګاډي ماډي په دې باندې نه ځي. نو زمونږ سره اوسئ. دا چې تاسو کتلی شئ ډېرې ښکلې شفافې اوبه ادا کېږي. او زه چې د هغه دا غرمه کراسکو کوم ځای چې و هغه پاتې شو او دا غرمه کراسکو زه اوس دلته راورسېدو. دلته راورسېدو دلته کې جي یوه ماشومه ده زما سره او د دوی دغه ځای کور دی. نو د دوی سره به خبرې کوو چې دا جي به کور دی. ها ها. او دلته کې څله راغلې وې؟ ښه. او په سوم کې سبق وې؟ او په پنځم کې. ټیک ده، زه صحیح شو. زه دلته کې تقریبا رانږدې شوم. دا چې تاسو ګورئ دا بوجه، دا ټولې بوجه چې شي دي، نو دا کمال چې کوم بوټی دی د هغې هغه فروټس چې تاسو ته ما په بل ویډیو کې ښوولي وو، نو دا خلک دا راشوپي او بیا یې مختلفو ځینو ټولې مارکیټونو ته او هلته کې بیا خلک چې دی نو خرڅوي. او هغه ځای کې چې هغه کور ګورئ هغه بره ځای کې دا یو کور دی. دا زیبه زیبه داسې ګجران د خلکو کورونه دي. په ما باندې ډېر زیات خپل راغلي. نو زه مخکې ځم، ویډیو تاسو ګورئ په مخه باندې. اوس به ځو ناویډن ته. ویور تاسو ګورئ دا مختلف ځنګل ځنګل ځای دی. او زما نوم هغه سړی جوړ شوی کوم چې په غاټي په پروګرام کې هغه کمانډو شانتي راځي، هغه په مختلفو ځایونو باندې چې ګرځي په ځنګلو منګلو کې. نو نن زما نه هم هغه سړی تقریبا جوړ شوی دی او لارې راته نه دي معلومې، خو بس روان یم. نو نن زه تاسو ته چې دا ځای دا کومه او په داسې لار باندې روان یم چې په هغې باندې زه په ژوند کې چېرته کې اډوتلی نه یم. او زما ډېر غټ خواهش و، نن زما دا خواهش پوره شو. نو زه تاسو سره زه دا شیر کوم. جی ویورز، دا تاسو ګورئ دا نښه چې کومه ده، نو چې دا د برید دی د غره. او دا بریدونه چې د پښتنو وهلي دي، کې چې د مختلفو خلکو جایدادونه دي. او دا چې تاسو ګورئ ډېرې ښکلې ښکلې شفاف اوبه دي. او مخکې چې دا نښترې دي، دې کې چې زمونږ ځمکې هم دي، زمونږ جایداد پکې هم دي، د ټولو خلکو جایداد دي. او ځای په ځای پکې دا نښې مخې پرتې دي. زه دلته کې راورسېدم یو بل ځای ته. د دې ګټانو باندې به زه مخکې اوړم هم په دې خوړ خوړ کې ډېره زیاته مشکله لار ده او دا غر کراسکوم. نو په دې باندې به ځم او مخکې به خپل سفر جاري ساتم. د دې نه مخکې چې زه چې کله شولوی ته راختم، نو ماته ډېر مشکلاتو لار رانه هم غلطه شوې وه. پیاده روان وم د میخبند نه، ځکه زما دپاره یو اډوینچر و. او د موبایل بیټرۍ اثر هم بالکل لو و. نو ما تاسو ته هغه فوټیج ونه خوه، ځکه چې هغه ما نه دي، هغه مووی ما نه دي جوړې کړې کوم چې په هغه لار باندې زه راتلم. زما داسې څه دغه نه و، خو د هغې نه پس بیا زما یو اراده جوړه شوه زه اوس دا مووی جوړوم. وجود یم یو داسې ځای کې چې ډېر خطرناک ځای دی. زه هغه لاندې ځای ته کوشوم او هغه ځای کې چې لاندې غټ ډن و او بیا اخوا نه شوم راتلی، نو پیزار مې وایست او بیا واپس راوختم. اوس راز اوس زما په دې غر غر کې بره په دې ګټانو باندې ځم او هغه لارې ته به د دې غر نه شاته به زه کوزیږم او خپله لار به سی کوم. اوس ماته دا پته نه لګېږي چې ناویډن دا یو دی او که کم یو دی، ځکه چې زه هم فرست ټایم راغلی یم. نو تاسو ته به زه ښیم چې کم یو دی، بیا به زه تاسو ته ویم. جی وی ور، ستاسو کتلی شئ دا ناویډن دی او دا یو فال دا اوبه راغورځېږي په هغه طرف باندې. زه هم هغه ځای کې ناسوم د دغه ځای پورې، د دې چې دا کم بره ځای دی، دغه ځای پورې رسېدلی وم. خو بیا چونکه په دې طرف باندې لار نه وه، مطلب ټوپ به مې وهو، د ټوپ څه مطلب څه دغه توکه نه جوړېده.
نو زړه مې ونه کو او د دې غر په شا شا باندې بالکل داسې را وختم او اوس دې لارې ته را ټیک شوم. نو راځئ دي چې مخکې ځو، دا چې تاسو کتی شئ لږ پلوزې را واخله. د دې ناویډن هیسټري څه داسې ده چې دې کې به مخکې خلکو په دې طرف باندې به خلکو ډولۍ راوړې او شولوې او دې ځینو ته به یې خېجولې. نو دا یوه ناوې وه او په دې ډنګ کې ډوبه شوې وه، د هغې د وجې نه د دې نوم ناویډن کېښودلی شو. اوس زما سره څه وخت مخکې یو بوډا بابا زما سره میلاو شو، هغې راته وویل چې مونږ په دې طرف باندې ډېرې سختې تېرې کړې، مونږ پې ډولۍ خېجولې دي، کوزې کړې دي، او مونږ پې بیماران چې دي نو دا پې مونږ راخېجولې دي په کټونو کې. نو دې خلکو ډېرې زیاتې سختې تېرې کړې. اوس د چپل په لار په طرف باندې په دې ته لار ده، زه په دې طرف ځکه راغلم چې تاسو دپاره دا خوندور شانتې ویډیو ریکارډ کړم. نو راځئ مخکې ځو او زموږ سره اوسئ. تاسو نښه ګورئ، دا د برید نښه ده، دا غر ایشلې شوی دی او یو طرف ته د یو قبیلې غر دی او بل طرف ته د بل. اوس به دې طرف ته مونږ ځو، هغه لرې چې زمونږ کلی ښکاري، نو هغې کلي ته به چې زه ځمه، دا دونه لرې دی. زه آلموسټ خپل کلي ته را نږدې شوم. زما سره موبایل کې سټوریج هم کم دی او چارج پکې هم کم دی. د هغې مخکې ځای نه زه را کوشوم او اوس لاره تقریبا ډېره اسانه ده. دلته کې دا خوړ دی، دې باندې به زه ځمه او دې مخامخ غر باندې به اوړم. نو ستاسو نه بجې دې ټایم کې زه اجازه اخلم، په لویه الله سپارم. د الله په امان.